السلام علیکم ورحمت الله. د انګلیسي ژبې د ګرامر د 500 ټکي کوېسچنز نننۍ ویډیو ته ښه راغلاست. په دغه ویډیو کې موږ د یو نوي نه تر سلمې پوښتنې پورې ځوابوو. نو راځو کوېسچن نمبر 91. Can we say I'm going to Kabul tomorrow? آیا موږ داسې ویلی شو چې I am going to Kabul tomorrow. It means we use present continuous tense for future action. I am going to Kabul چې دی دا present continuous tense دی او tomorrow future time expression دی. نو پوښتنه په داسې شکل ده چې آیا د present continuous tense سره موږ داسې عمل ښودلی شو چې په راتلونکي کې ترسره کیږي؟ نو جواب دا دی چې یس. present continuous tense چې دی مختلف یوسیجې لري چې په هغې کې یو دا دی چې کله یو عمل مخکې تر مخکې نه ورته قوي اراده ده، مخکې تر مخکې نه پلان شوی دی او ته مکمل مطمئن یې چې دا کار ترسره کیږي، نو بیا موږ کولی شو چې present continuous استعمال کو او future time expression ورسره وایو. مثال زه وایم چې I'm visiting Ali tomorrow. زه سبا د علي سره ملاقات کوم. present continuous کولی شي د future عمل لپاره استعمال کی. 92مه پوښتنه داسې ده چې the difference between I'm going to Kabul tomorrow and I'm going to go to Kabul tomorrow. خو بیا دې سره فرق څه دی چې موږ present continuous استعمال کو او be going to استعمال کو، ځکه be going to هم د future عمل لپاره ښودلی شو. I am going to Kabul tomorrow and I am going to go to Kabul tomorrow. دا اوله جمله چې ده دا present continuous tense دی I'm going to Kabul tomorrow. او دغه جمله چې I am going to go to Kabul tomorrow دلته be going to استعمال شوی دی. be going to plus base form of the verb. نو یو ځل be going to دی بیا go د تګ لپاره بیل استعمال شوی دی. نو دواړه موږ د فیوچر عمل لپاره استعمالولی شو. داسې مو ویلی شو چې I'm going to Kabul tomorrow and I'm going to go to Kabul tomorrow چې یو present continuous دی او بل be going to دی چې دواړه فیوچر عمل لپاره استعمالیږي. او په سپوکن کې معمولا ډېر کامن دا دی چې موږ present continuous استعمال کړو د فیوچر عمل لپاره کله چې یو عمل هغه پلانډ وي، مخکې تر مخکې نه هغې ته اراده شوي چې دا کار ترسره کیږي. نو دواړه موږ استعمالولی شو، هم present continuous د future time expression سره او هم be going to استعمالولی شو. 93مه پوښتنه داسې ده چې he is liking Afghanistan or he likes Afghanistan. یو present continuous tense دی او بل present simple tense دی. he is liking Afghanistan present continuous. he likes Afghanistan present simple. نو خبره د action او non action verbs ده. کله چې مونږه نان اکشن verbs استعمالوو دا به په کنټینیوس ټینسز کې نه یوز کوو. که چېرته په کنټینیوس ټینسز کې ضرورت وي د دې کنټینیوس ټینس ته نږدې چې کوم سمپل ټینس وي دې کې باید مونږ استعمال کړو. نان اکشن verbs باندې مخکې هم مونږ یو څه بحث کړی و چې نان اکشن verbs هغه وربونو ته ویل کېږي چې په هغې کې یو نفر په فزیکي شکل باندې نه مصروفه کېږي، یعنی یو فزیکل اکټیویټي نه چې یو نفر یې ترسره کړي، یا فیلینګز ته راجع کېږي یا سینسز ته راجع کېږي یا منټل سینسز ته راجع کېږي. نو په دغه حالت کې چې کوم نان اکشن verbs دي چې په هغې کې په فزیکي شکل یو نفر نه مصروفه کېږي، یو فزیکي عمل نه، نو دا نان اکشن verb دي دا په کنټینیوس کې موږ نه استعمالوو، دا د پریزنټ سمپل کې یا پاس سمپل کې یا فیوچر سمپل کې یا پرفیکټ ټینسز کې استعمالوو، په کنټینیوس کې به نه یوز کوو. نو دا جمله سمه نه ده چې موږ وایو he is liking Afghanistan. د دې په ځای باید موږ داسې ووایو چې he likes افغانستان. که اوس افغانستان خوښوي که دوامداره خوښوي دواړو حالتونو کې به دا موږ په پریزنټ سمپل کې وایو. کنټینیوس کې ځکه نشو ویلی چې لایک چې دی دا نان اکشن verb دی، ځکه لایک خوښول کوم فزیکي کار نه دی چې موږ یې ترسره کړو. نان اکشن verb دی نو ځکه په کنټینیوس کې نه استعمالوو. 94مه پوښتنه داسې ده چې think about versus think that. د think نه وروسته about کلمه هم راځي او think نه وروسته that کلمه هم راځي. of هم ته استعمالولی شو. د دې دواړو ترمنځ فرق څه دی؟ د think about او think that. نو think about نو وروسته چې دی یو فریز یا یو ورډ استعمالیږي. صحیح ده؟ د یو څه په اړه باندې فکر کول، دغه کوم څه په اړه چې فکر کیږي دا یو مکمل جمله نه ده، بلکې دا یو ورډ دی یا دا یو فریز دی، مطلب بیله جمله نه ده. نو په دې حالت کې به موږ think about استعمالوو. او که چېرته را د څه په اړه چې موږ فکر کوو دې لپاره موږ مکمل سټیټمنټ ذکر کوو یا مثبت یا منفي جمله ذکر کوو، نو په دې حالت کې به بیا موږ think about نه وایو، think that به وایو. لکه مثال زه دا جمله وایم چې علي will come tomorrow. علي به سبا راشي. نو زه وایم چې زه فکر کوم چې علي به سبا راشي. نو دا زه چې د څه په اړه فکر کوم دا یو مکمل جمله ده، علي به سبا راشي. نو دلته به زه think about نه وایم چې I think about Ali will come tomorrow. زه به داسې وایم چې I think that Ali will come tomorrow.
او زه وایم چې زه د سبا په اړه فکر کوم. نو دلته را څه په اړه چې زه فکر کوم دا یو ورډ دی، یو ناون دی، سبا یو مکمل جمله نه ده. نو په دې حالت کې به think that نه وایم، think about به استعمالوم چې I think about tomorrow. I think about tomorrow، زه د سبا په اړه فکر کوم. I think that Ali will come tomorrow، زه فکر کوم چې علي به سبا راشي. نو think about نو وروسته چې دی یو فریز یا ناون ذکر کیږي یا یو پروناون ذکر کیږي، یو ورډ یا فریز. او د think that نو وروسته چې دی یو مکمل سټیټمنټ ذکر کیږي. سټیټمنټ مطلب یا مثبت جمله او یا منفي جمله استعمالیږي. بیا مونږ د think about پر ځای باندې think of ویلی شو. I think of tomorrow، I think about tomorrow، دواړه چې د یو شی دي د about پر ځای باندې بیا of ویلی شو. او د that پر ځای باندې څه ویلی شو؟ د that پر ځای باندې مونږ کولی شو چې دا that مکمل ریموو کو، جمله به بیا هماغه رقم معنا ورکوي. لکه زه داسې وایم چې I think that Ali will come tomorrow، داسې م ویلی شم چې I think Ali will come tomorrow. کولی شي دا that دې بیخي لرې کړي او د about په ځای باندې کولی شي of استعمال کړي. او خبرې په استعمال کړه چې د think about نه وروسته یو ورډ یا فریز ذکر کېږي، مکمل سټیټمنټ باندې راځي. او چې مکمل سټیټمنټ په اړه یو څوک فکر کوي، دا څه په اړه چې فکر کوي دا یو مکمل سټیټمنټ دی یا مثبت یا منفي جمله ده، بیا به think that استعمالوم. 95مه پوښتنه داسې ده چې the pronoun it is used for things، so why do we say it is my cat؟ دا it pronoun چې دی یا subject pronoun یا object pronoun دا مونږ د شیانو لپاره استعمالو چې شیانو ته راجع شي. نو بیا داسې ولې وایو چې it is my cat، دا زما پیشو دی. دلته خو cat things کې نه راځي، دا خو حیواناتو کې راځي. نو دلته ولې it استعمال شو؟ نو ګورئ د it استعمال یوازې دا نه دی چې it مونږ د شیانو لپاره استعمال کوو، دا یو استعمال دی، صحیح ده. خو د دې نه غیر مونږ کولی شو چې it د څه شي لپاره استعمال کو؟ د things لپاره استعمال کو، animals لپاره استعمال کو، دا مونږ د time لپاره استعمال کو. لکه زه وایم چې it is 5 o'clock، it means the time is 5 o'clock، د time لپاره استعمالولی شو. د weather لپاره مونږ استعمالولی شو، د موسم لپاره. زه وایم چې it is cloudy، it is cloudy معنا د weather is cloudy، د weather لپاره استعمال شو. دغه رقم it مونږ د یو ماشوم لپاره استعمالو. کله چې یو ماشوم دی جنډر نه دی معلوم چې میل دی که فیمیل دی، چې هی شي ورته استعمال کړي نو it ورته استعمالو چې it is a cute baby. دغه رقم it چې دی دا مونږ استعمالوو د یو شخص لپاره چې کله دغه شخص په پکچر کې وي، ته ویلی شي چې it is my father، it is my brother. په هغه حالت کې چې دا په پکچر کې پکچر ته راجع کېږي. او همداسې چې کله د یو چا په جنډر باندې نه پوهېږي، مطلب یو نفر د دروازه ټکوي، دروازې بهر ولاړ تا ته پته نه لګېږي چې دا څوک دی، نو ته پوښتنه داسې کوې چې who is it، who is it یا who is this سره. نو دلته کولی شي it استعمال کړي د یو شخص لپاره. نو it یوازې د شیانو لپاره نه استعمالیږي بلکې د دې ترڅنګ نور استعمالونه هم لري. نو یو استعمال پکې دا چې حیواناتو لپاره هم مونږ it استعمالولی شو چې it is my cat. د دې سره یو بله اضافه خبره هغه دا چې حیواناتو لپاره مونږ کولی شو چې هی او شي هم استعمال کو. د حیوان جنډر ته کتل کېږي، که هغه میسکولن جنډر وي نو بیا ورته هی استعمالو، که فیمینن جنډر وي بیا ورته شي استعمالو. مذکر مؤنث نو هی شي د حیواناتو لپاره استعمالولی شو، او که چېرته په جنډر نه پوهېږي نو it ورته استعمال کو. که بل چا ورته هی شي استعمالول غلط به ورته نه وایي. 96مه پوښتنه داسې ده چې there is a lot of people or there are a lot of people. داسې وایو چې there is a lot of people که there are a lot of people. نو there is او there are چې دی دا د existence لپاره استعمالیږي کله چې مونږ د ځایونو یا د اشخاصو یا د شیانو موجودیت ښایو چیرته. نو سنګولر لپاره مونږ وایو چې there is، کله چې د یو څه موجودیت ښایو، او کله چې د ډیرو موجودیت ښایو بیا there are استعمالو. نو people چې دی دا جمع دی، نو there are a lot of people. خو په سپوکن انګلیش کې مونږ کولی شو چې د سنګولر او پلورل دواړو لپاره there is استعمال کو. تاسو شاید په ویډیو کې واورئ نیټیو سپیکرز یا نان نیټیو سپیکرز وي، نو که چېرته داسې یو نوم لپاره هغوی چې جمع نوم دي د جمع نوم اگزسټنس ښایي او there is ورته استعمال کړي، نو تاسو ورته غلط نه وایي. په سپوکن کې دا کامن دی او غلط هم ورته نه وایو په there is او there are کې. نو کولی شي چې د پلورل ناون لپاره د اگزسټنس ښودلو لپاره تاسو there is استعمال کوئ په سپوکن کې. اما چې کله رایټنګ کوئ نو رایټنګ کې بیا مونږ همیشه چې دی فارمل لینګویج استعمالو. نو فارمل لینګویج ته خاطر هلته بیا مونږ there is نه وایو، there are به استعمالو. سپوکن کې کولی شي دا کوم غلطي نه ده. نو داسې ویلی شي چې there is a lot of people په سپیکینګ کې، او ګرامري داسې دی چې there are a lot of people. 99مه پوښتنه داسې ده چې what is the difference between on Saturday and by Saturday؟
د on Saturday او by Saturday ترمنځ څه فرق دی؟ نو د ټایم لپاره مونږه دغه درې prepositions استعمالو ان on او at چې بیا خپل منځ کې فرقونه لري. at چې دی دا د سپیسیفیک ټایم لپاره راځي په ساعت کې. په ساعت کې چې هر څو بجې یوه دوه درې پاو باندې پاو کم نیمې لس باندې لس کم هر څو بجې چې وي په ساعت کې د لپاره به at مونږ استعمالو. at 5 o'clock at 11 o'clock at quarter to 11 at 12:30 هر څو چې at به استعمالو او پښتو کې معنا ورکوي چې په at 5 o'clock په 15 بجې. بیا چې کله د ساعتونو نه خبره واوړي ورځو ته نو ورځو لپاره بیا مونږ on استعمالو. on Saturday, on Sunday, on Monday, on Tuesday, on Wednesday. او چې کله د هفتو میاشتو او کلونو یا لسیزې یا سنچري لپاره یا موسمونو لپاره استعمالو او بیا به مونږ ان استعمالو. لکه زه وایم چې in January, in February, in 2010, in 2020 ان به استعمالو د هفتې میاشت او کال لپاره. اوس بای چې دی د بای سره څه فرق لري؟ نو بای مونږ د هر ټایم سره استعمالولی شو، که هغه ساعت کې وي مشخص بجې وي، که هغه ورځې وي هفته وي میاشت کال چې هر څه خو معنا یو رقم نه ورکوي. څنګه معنا ورکوي؟ لکه زه وایم چې at 5 o'clock او by 5 o'clock دواړه ویلی شم خو فرق یې دا دی at 5 o'clock معنا په 15 بجې باندې په همدغه وخت او by 5 o'clock معنا دا ده چې تر 15 بجو پورې یعنې 15 نه مخکې چې هر وخت نو بیا by 5 o'clock وایو. لکه تاسو یو جاب لپاره یا سکالرشپ لپاره اپلای کوئ نو ډیډلاین کې تاسو لیکل کیږي چې you can submit your documents by January. نو ګوره د دې معنا به دا چې تاسو کولی شئ تر جنوري پورې خپل اسناد ولېږئ، یعنې د جنوري نه مخکې چې هر وخت تاسو لیږئ. خو که چېرته داسې لیکلي چې you can submit your documents in January نو بیا به معنا دا چې په جنوري کې خپل اسناد لیږلی شئ، نه یې مخکې لیږلی شئ او نه وروسته. نو at 5 PM معنا په 15 بجې by 5 PM تر 15 بجو پورې. on Saturday معنا د شنبې په ورځ او by Saturday معنا تر شنبې پورې معنا د دې نه مخکې چې هر وخت کې. in 2010 معنا په 2010 کې او by 2010 معنا تر 2010 پورې یعنی د دې نه مخکې. 98مه پوښتنه داسې ده چې can we say on Fridays آیا کولی شو چې جمع نوم استعمال کو د ورځو لپاره Saturdays, Mondays, Sundays, Mondays, Tuesdays, Wednesdays, Thursdays, Fridays؟ نو هو که چېرته preposition پسې ډایرکټ مونږه ورځ استعمالو او هدف مو ته هره جمعه وي، هدف مو ته هره شنبه وي، هدف مو ته هره یکشنبه وي نو بیا دا مونږ جمع استعمالو. لکه زه وایم چې I play cricket on Fridays. زه کرکټ کوم د جمعې په ورځ باندې نو دې نه هدف هره جمعه ده. چې کله هر جمعه د هدف دی نو بیا جمع نوم استعمال کو. خو که چېرته every کلمه دې ته مخکې استعمال کړله بیا به جمع نه استعمالی، بیا به سینګولر استعمالی. every Friday بیا به داسې نه وي چې every Fridays، دا غلط دی، داسې به وایي every Friday. خو که دا every کلمه ورسره نه استعمالی او هدف دې ته هره جمعه نو بیا ډایرکټ preposition استعمال که preposition پسې نوم ووایه، د ورځې نوم استعمال که جمع حالت ځکه every ورسره نه وي. نو every Friday هره جمعه او on Fridays د هرې جمعې په ورځ باندې. نو که چېرته preposition پسې ډایرکټ راشي او هره ورځ دې مراد وي نو بیا به موږ جمع استعمالو. نو on Fridays معنا د هرې جمعې په ورځ باندې، on every Friday داسې معنا ورکوي. 99مه پوښتنه داسې ده چې in the morning of November 4th or on the morning of November 4th. in the morning که on the morning. نو د morning afternoon او evening لپاره ان استعمالیږي او د شپې لپاره at استعمالیږي. د وخت لپاره چې کله preposition استعمالو وخت مې یادونه وکړه چې at چې مشخص بجې وي په ساعت کې at استعمالو، ورځو لپاره on راځي، میاشتو لپاره ان استعمالیږي او د شپې لپاره هم at استعمالیږي at night. in night یا on night به نه وایي. او د morning afternoon او evening لپاره ان استعمالیږي in the morning, in the afternoon, in the evening. نو که چېرته بیا دلته یو استثنایي حالت شته دی، هغه دا دی که چېرته تاسو د مشخص ورځې سهار یادوئ، د مشخص ورځې غرمه یادوئ، د مشخص ورځې ماښام یادوئ بیا به preposition د ان نه چینج کېږي on ته، لکه in the morning. خو که ته وایې چې د پلانکۍ ورځې په سهار کې نو بیا به چې دی on the morning وایي. نو on the morning of November 6th او in the morning of November 6th به نه وایو ځکه دلته د مشخص ورځې سهار یاد شو. که د November 6th ورسره نه بیا in the morning سم دی.
خو که دا ورځو سره ذکر شو چې د پلانکې ورځې په سهار کې، نو بیا به د in the morning پر ځای باندې on the morning استعمالو. سلامه پوښتنه داسې ده چې the difference between in front of and in the front of. in front of او in the front of ترمنځ څه فرق دی؟ یو کې د شته او بل کې د نشته دی. نو اوله خدا خبره چې د دې معنا شاګردان اکثره غلطه کوي. in front of او in the front of معنا مخامخ معنا نه ورکوي. in front of او in the front of معنا ده مخې ته مخامخ او مخې ته. نو مخامخ لپاره مونږ in front of نه استعمالو، د مخې ته لپاره چې د in front of او in the front of استعمالو. اوس فرق یې سره که ده پکې وایو که ده پکې ونه وایو، نو ګوره فرق یې دا دی که چېرته په داخل کې وي او مخې ته وي بیا به ورسره دی استعمالی in the front of، او که بیرون وي او مخې ته وي نو بیا به ورسره in front of استعمالی. لکه صنف کې داخل مخې ته یو نفر ولاړ دی نو به وایي چې I am standing in the front of the classroom، او که د صنف نه بهر ولاړ دی مخې ته نو I am standing in front of the classroom، داسې به وایي. یا په موټر کې یو نفر دی په مخې ته دی په داخل کې، نو زه وایم چې he is in the front of the bus، او که چېرته د بس مخې ته بیرون سړک باندې نو زه بیا وایم چې he is in front of the bus، ده ورسره بیا نه استعمالیږي. نو که چېرته په لاین کې نفر ولاړ دی علي احمد محمود، نو دلته به تاسو in د نه استعمالوئ، ده به ورسره نه وایي ځکه دا خو په داخل کې نه وي که نه، هر نفر بیل بیل ولاړ دی نو دلته به in front of استعمالوئ. whereas Ali is standing in front of Ahmad. Ali is standing in front of Ahmad. in the front of بنوای داخل لپاره چې دی in the front استعمالیږي چې په داخل کې او مخې ته یې. ښه دې سره زموږ د نننۍ ویډیو 10 پوښتنې پوره شوې د یو نوي نه تر سلمې پوښتنې پورې. نو زموږ دغه درسونه که چېرته تاسو لپاره مفید وي نو تاسو کوشش وکړئ چې خپله هم بار بار وګورئ. که چېرته تاسو استازي کوئ د انګلیسي ژبې نو تاسو دغه پوښتنو سره مخ کېږئ، شاګردان تاسو نه پوښتنې کوي نو تاسو سره باید یو ځواب موجود وي. یا همداسې یو چا سره کنفیوژن وي، څوک درس وایي انګلیسي او دغه پوښتنو باندې نه پوهېږي، نو که چېرته دې نه مخکې ویډیوګانې تاسو نه یې کتلې نو موږ په هره ویډیو کې 10 پوښتنې ځوابوو، او بیا ځینې حالتونو کې د هره ویډیو موږ بیله بیله یو پوښتنه بیله بیله هم شیر کوو. نو که تاسو زموږ دغه نورې 100 پوښتنې چې کومې مخکې تېرې شوي دي دا تاسو نه یې کتلې نو دې لپاره به تاسو زموږ یوټیوب چینل ته ورشئ، اریانا پروفیشنل اکیډمي، په دغه کې پلی لیست دی د 500 tricky questions په نوم باندې، هغې ته ورشئ او ټولې پوښتنې تاسو کولی شئ چې هلته وګورئ. نو کوشش وکړئ درسونه خپل هم ځان سره تکرار کړئ او دغه درسونه نور ته هم ورسوو چې نور خلک یې هم استفاده وکړي. ډېره مننه، تر بلې ویډیو تاسو په الله باندې سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.